ويزيد الله برا الله فرمایل چې گمراهی کې خوشحال وي نو زه ولا مهلت وګد ورکوم. نو دلته اوس الله د نیکانو خلقو ذکر کوي چې نیکانو خلقو ته زه دغسې هدایت زیاتوم. ورځې نه بلې ته هغه آیتونو سره مینه پیدا کیږي، ورځې نه بلې سره درد سره مینه پیدا کیږي، ورځې نه بلې سره هغه ایمان تازه کیږي. خو الحمدللہ چې دا مسئلہ راته یاد شو، الحمدللہ چې په دې مسئلې پوه شوم. او چې ګبرا بیا غسل خو موږ نه اورېدل، ته شیخ الحدیث چې ټول عمر دې کتابونو کې تیر کړی چې دا مسئلہ اورېدل، په ټول عمر دې باغونو کې تیر کړی دی، ځمکو کې دې تیر کړی دی، دکانونو کې دې تیر کړی دی، زمینداری کې دې تیر کړی دی، تر جماعت کرم دینه او تر کوره کرم دینه. نو دا مسئلې اورېدلې چلته ته چې پیدا شوی تا ته ملا دغه وایي چې اقیم الصلاۃ واتو الزکات، خیرات دومره ثواب دی، صدقه دې بلا ده. نو مومنانو ته هدایت زیاتیږي ورځ پور چې مصلحه اوري خوښیږي، خوند به نه ورکوي. دا نه وایي چې ته څنګه ته په مخکې ملایه نو خو نه کوی. نو پرون دې زوی نه و چې نن دې وشو، بیا څه کوې وژني ته به چې دا پرون نه و وس نن تر نن الله در کړو کنه شکر پې د دوی چې دا پرون ولې نه و، دا نن څنګه و؟ ښځې نه زه پوښتنه کوم چې دا خو مچون پرون ولې نه و؟ نو بیا به ټول عمر د بچو مالک دقسې مسلمان دی، دا د شي باندې د شکر ایستلو والا نه دی چې پرون نه و دا مسله. ویزید الله وزیاتوی اللہ الذین حقو کسانو تا احتدو چه هدایت غواڑی چه شورت زیاتی هدن هدایت والا زیاتی اگوی لالا چنی رو بس ده هدایت یافتو خلقو ده هدایت غختون خلقو استاز بانده اللہ تعالی دا سی رحمتون وروی چه دا غز ذهن تا خدای مسئلے وروری اغل الله توفیق ورکی چې هغه مطالعه وکړي، اغل الله توفیق ورکی چې هغه حق مسله و ولولي خلقو ته وایي. دا مولا کمال نه دی، دا ناس تو خلقو ته الله تعالی دومره مینې او دومره د هدایت اراده کړي چې دا خلق هدایت غواړي، دا د هدایت تکی وي، دا ټوله ورځ الله نه هدایت غواړي. نو الله تعالی د دوی په استاز باندې ټوله ورځ هدایت وروي چې دای د شاګردانو لول، ځکه چې استاز سره دین نه وي نو شاګرد ته به څه شی وښایي. نو الله یې استاز له ښایي، الله یې استاز ته لار ښایي، هغه ته الله هدایت کوي. نو په استاز باندې د شاګردانو د وجه نه الله رحم کوي. زمون شیخان وای چې زمون دی وجه نه پته زرا هم دی ورته شیخ دی د غریبانو د کمزور خلکو پوجا پتا را حب کی. نو الله فرمای ویزید الله زیات وی الله الذین هغو کسانو لرا اهتدوا چې هدایت غواړي، هغه لا الله څه شی زیات وی هدن هدایت نوې نوې مسلې پز دکې اټول دین چې کم ته ورښه وی دی هغه ورته الله خای. والباقیات او همشوالی والا الصالحات نیک عملنا خیر غردی عند ربکا پنیز درب ستا باندی ثوابند بدلی پا اعتبار سرا. اللہ فرمائی عملونو کی حقا عمل غردی چیاغا دہا گئی نیکیو دا گئی ثواب چی دے اغا پائیدار وی ہمیشہ وی. کم کار چی نقد فائدہ وی اغا نقد ختمی گی، کم شید کم خیرات چې نقد فائدې تا ته ملويږي خل خوشاله ش راډر خو خیرات کړو مور مړو خو مړو بس مانی بکنه خو غیلال کړو. د کم شي چې تا ته نقد فائدې ملويږي هغه د الله په نزد خوش ہے، بس هغه فانی ش لاړ. کم صفت او کم خیر دې چې غوښته غتا ته ملاوش. الله فرمایي چې والباقیات الصالحات همیشوالی والا نیک عملون خیرن غردی چه ده هاگه انجام پا اعتبار سره ده ثواب رست و روزی یا غی فیده تالا دنیا که نمیلاوی گی. دنیا که بتا پسی خلق چوی مو کلو یو چکوی ده بل چکوی قوم یو چکوی ده بل چکوی دنیا که خطا تا خلق گڑی وڑی پنج پیره وحابی. اللہ فرمائی دا کارونا غردی
عین درب کا پنس درب ستا ثواب اند بدلی په اعتبار سرا و خیر مردا او ور دی د انجام په اعتبار سرا.